بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بين نهاية عزيز خاهران وبرادران بحث عمومی ما و شما در سوره مبارکه جمعه هست و ب فضلو توفیق الله متعال دو ایت اول سوره مبارکه جمعه را تفسیر و ترجمه نموده و پیامهای تربیتی آن را در حلاقات بخ ش بیانموضوع بحث امروز ما در رابطه به آیت سوم سوره مبارکه جمعه هست الله متعال میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و آخرین منهم لما یلحقو بهم و هو العزیز احکیم و آخرین دیگرانی منهم از همی بشریت لما یلحقو بهم که انوز پیوست نشدهان با صدر اسلام پیوست نشدهان با او افراد و اشخاصی که رسول الله صلى الله عله وسلم برایشان فرستاده شد پیغنبر خدا به اونا هم فرستاده شده است و خداوند متعال ذات غالب و قوی و ذات باحکمت است و آخرین منهم به این معنا که الله متعال در آیت دوم میفرماید که الله متعال ذاتی هست که فرستاد در میان امیین پیغمبر را از خود ایشان تا مردم را تزکیه بکند کتاب را برایشان تعلیم بدهد قرآن عظیم را برایشان تلاوت بکند و حکمت را برای آنها بیاموزاند فرستاده شد برای اینها و آخرین و نیز بر جماعت های دیگر نیز پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرستاده شد که این جماعت ها با جماعت های صدر اسلام نپیوسته اند متصل نیستند این جماعت ها اون جماعت ها را ندیده اند اونها اینها را ندیده اند پیغمبر وفات کرد رفت ولیکن دین پیغمبر برای همه بشریت است آین پیغمبر تا قیام قیامت برپا است و آین رسول صلی الله علیه و سلم برای کل بشریت عرب عجم سیاپوست سفیدپوست از هر قوم و نژادی که باشد برای همگی است پیغمبر تنها برای جزیره العرب نیست پیغمبر تنها به خاطر عرب های جزیره العرب و قوم خاص فرستاده نشده است بلکه برای تمام بشریت فرستاده شده است و آخرین منهم لما یلحقو بهم در اینجا یک سؤال را الله متعال دفع میکند سوال قسم مطرح می شود که آیا این ممکن هست که الله متعال یک شخص را برای تمام بشریت بفرستد و دعوت این یک شخص به گوشه و کنار و اکناف جهان برسد آیا این کار ممکن است؟ الله گفت بله بخاطر که و الله العزیز و غالب است قدرتمند است می تواند که واسطه امین یک شخص کل دنیا را هدایت بکند زیرا حقیقتا هدایت به دست الله متعال است و رسول الله صلی الله علیه و سلم واسطه است بله می شود زیرا الله ذات عزیز و غالب و قدرتمند است و می تواند که کل بشر را کل جهان را با واسطه یک شخص هدایت بکنه و امروز ما مشاهده میکنیم که میلیاردها انسان فالوور و تعقیب کننده و پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هست سوال دومی که مطرح میشود این است که چرا الله متعال برای هر کشور برای هر قوم برای هر نجات پیغمبر جداگانه ای نفرستاد و این سلسله تا قیام قیامت دوام پیدا میکرد کرد الله متعال جواب کرد که و هو العزیز الحکیم الله ذات با حکمت است حکمت الله متعال متقاضی این است که برای تمام بشریت در آخر زمانه یک پیغمبر را بفرستد که آن محمد صلی الله علیه و سلم هست و ای به اساس حکمت الله متعال است حکمت الله متعال چون این تقاضا میکند الله خودش خوب میفهمه که یک شخص کفایت میکنه برای کل بشریت زیرا این شخص یاران دارد وارثینی دارد دعوتگران دارد تا اونها دین این شخص را که محمد صلی الله علیه و سلم هست و جهان و بشریت برسانند رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم مختص به عرب ها نبود شما گاه ناگاه در بعض محافل و در بعض مجالس و در بعض جاهای شنیده باشین که ما به اسلام عمل نمیکنیم خصوصا بعض سکولارها و بیدینها چرا رسول صل الله عله وسلم خ به جزیرة العرب فرستاده شده بود اونها خیلی گمراه بودند اونها خیلی منحرف بودند اونها خیلی در دلالتو گمراهی قرار داشتند لهذا پیغمبر به اونها فرستاده شدو اونها ر برای درست هدایت نمود و نجاتشان داد ما مردومان هدایت شده هستیم به دین ضرورت نداریم و پیغنبر هم برای ما فرستاده نشده است اللهم تعال بالای این سکولارها و بیدینها و ضعیفالایمانها رد کرد و گفت که نخیر و آخرین منهم لما یلحقو بهم پیغمبر به آن گروه های هم فرستاده شده است که با افراد و اشخاص و جماعت های صدر اسلام پیوست نشده یعنی با کل بشریت فرستاده شده است قوم نجات سمت و سو زبان مطرح نیست هر کسی که بشر است و انسان است رسول الله صلی الله علیه و سلم پیغمبرش هست و اونها مکلفیت دارند که با رسول صلى الله عليه وسلم عمل بكنا جماعت دیگری که هنوز به دور صحابه نپیوستند و الله عليه و سلم برای ایشان فرستاده شده است کی اند و منهم لما يلحق بهم پیامبر برای گروه گروه های دیگر هم فرستاده شده است که این گروه ها با صدر اسلام با جماعت های صدر اول پیوست نشدن این گروه ها کی ها هستند افغانی هست ایرانی هست پاکستانی هست تاجیکی هست عربی هست کی هست در مورد دیگر جماعت هایی که رسول الله صل الله علیهوسلم برایشان فرستاده شده است نظریات متعددی وجود دارد از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که رسولالله صلی الله علیه وسلم میفرمایه که رسول الله صلی الله علیه وسلم در نزد ما بود یعنی در نزد ما نشسته بود که این بخشی از سوره مبارکه جمعه نازل گردید و آخرین منهم لما یلحقوا بهم صحابه گفتند که یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آنها کیها هستند که تو برایشان فرستاده شده ای و هنوز با صدر اسلام اونها پیوست نشدهاند اینها کیها هستند رسول صلی الله علیه و سلم در پهلوی حضرت خب بیننده های نهایت عزیز وقفه داریم بعد از وقفه ان شاء الله روی این حدیث شریف به خدمت شما صحبت های خواهم داشت با ما باشید الحمد لله الحمد لله الذي منح المرأة مكانة وقدرا وصلاة وسلام على من أوسى بالنساء خيرا وعلى آله وصحبه أرفع الناس ذكرا وبعد فأنا أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتمنوا ما فضل الله بعض به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا وَاسْأَلُوا الله من فضله ان الله كان بكل شيء عليما. وعن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بعد حمد الله وثنائه فقال ان الله يوصيكم بالنساء خيرا ان الله يوصيكم بالنساء خيرا فانهن امهاتكم وبناتكم وخالاتکم او کما قال صلی الله علیه و آله و سلم خوګو محترم او عزیزانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خدای دې وکړي د غټول ورزې په طاعات او عبادت کې خوشن د جمی مبارک ورزه صدغه ورز ټوله بختور ده لسهار تر ماخامې حتی د جمی شپ هم بختور ده د په عبادت او په خوشحالی کې په متسبند تیرېسی خوګو عزیزانو غوړم چې د اسلام پراناکی دغه ځې مرتبه دغه بیان کوم څخزه په اسلام کې کوم مرتبه لري آیا دغه خزه خالي مزدره ده د کور کاریګر ده د کور اښپز ده د کور ساتونکی ده او د اولادونو ژګون کې یا پالون کېده کومه مرتبه لري او کینه لري په دې اړه ون بي څ خپل ځانونو پوي کاندو خوګو عزیزانو الله پاک په با عزیز مشان قران کې فرمایي ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض دا څه فرمایسي تاسو د غختنه لپاره الله پاک نه د هله مکوې چې جنو ته الله پاک نسبته په نور او فضیلت ورکړي یعنی هر څوک بل مرتبه او منزله ده لريجالي نصيب من مکتسبو د ناري نو لپاره د غو د خپل د کړونو خپل نسب او خپل برخه ده خپل عمل او خپل صواب وللنساء نصيب من مكتسبنا او د خزوله لپاره هغه نصیبه ده هغه سودي خپل په خپل کړه نو باندې ترسرکوي او ترلاسکوي وسال الله من فضله تد لا پاک ند لا پاک فضیلات غواړه د دي نورو فضائلو په مقابل کې د هلمک او سکش کډپلانی مرتبه ده ماوي یعنی دا معنی او د ماو کشک دپلانی یا فضیلت او منزلت سماوي نره خپل اغه فضیلت او درجه او منزله لري خزي نسي کولاي سوي وايتي اي خدای کښ کدهغه فضیلت او مرتبه او درجه زم ما وای ته د الله پاک نور فضیلت وغړا ناري نه هم نسي کولاي سئلو مهربان خدایه د په خزو باندې نرمي او مهرباني او ترحم او شفقت د اسلام څخه دا دغه لورينه د اسلام کښ کدهغه منزله دي ما وای اوس ګوري خزو ته الله پاک لمن کله کله ورما په وي نو دا غو ته بخښش ته دی الله پاک در لوی رحمت ده او کله کړه د غزانانه چې په دغه بهره مېش کې مرزيږي په دغه باندې دغه ټول ګناوي به خلکېږي د دې الله پاک فسله په دوي باندې او یکله چې خز و خزه ولادت کې ما شوم نړي تروري ټول ګناوي په بخلي کې په دې باندې د دې خزه مرتبه او منزله او مقام ده او دا په دغه په خپل تکلیف او زحمت او زیار باندې تر لاسه کړي د دې خزه راپورټګي د شپې پښلې مې کې ډوړي په خوي روزامد کې ډوړي په خوي یا روزمره درې وخت د نارینه وو د ملمنو د بچانو د اولادونو د ټولو خدمت کوي په دې باندې د دوی کچیر په دې عقیدت او د عمل تر سرکوي دوی د ګناوی ټوله په خلکګي په ذلت او منزلت او درجه الله پاک ورکوي نو نارنه داس نه وي صدقه په ذلت دي مخ ته خدا پاک راكي په بل آیت کې الله پاک فرمای بسم الله الرحمن الرحیم ان المسلمین والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات قولي دلتا نبار الله بيان كري نارنائي سي بيان كري دي متصل زنانا هم بيان كري دي. او بيوائي سي عد الله لهم مغفرة و أجرا دغطولة الله پاك مغفرة او دغه تعالی پاک اجر عظیم وركبي د سنت نارینه تعالی پاک اجر عظیم او مغفرت ورکوی زنانه او نارینه او ته هم ورکوي زانانه او ته هم ورکوي پیغمبر علیه وسلم پرواید کدی مقدم بینه معذی کړب د سره غلې چې پیغمبر علیه وسلم ولاړ سومه بینه ټول خلکو کې د الله پاک حمد بیان کړ د الله پاک سنایه و ویله لږ نه بعد په زور اواز ویل چې ان الله یوصيكم بالنساء خيرا الله پاک تاسو دغه خزو په حق له د خیر توصيه او څرختنه کوي ان الخزو سره سم چلن کوي بیا یو فرمایل چې ان الله یو سيو کوم بن نسای خیرا هر کله الله پاک تاسو د خزو په اروند توسيه او نیکس پرخت نه کوي سات تاسو له خزو سره سم چلن او سم کړنه کوي زکچه ف انهن امهاتکم د خجده تاسو مورګانی دي وبناتکم د تاسو لونه دي, دي, دي او حالاتکم او د تاسو خالاگان دي د مور خوندې مودي یعنی ادامده هم دا. د مور حق کوم د د مور حق د خزه حق اول حق یا د ذاته مور ده نړی تیرا وړی شدې درکړي دي لوی کړی پاله لئیه روزه لئیه د ځان د خپل د بدن قوت ټول په تا باندې مصرف کړی ده او بیا الله پاک قران کریم کې فرمایي چې بسم الله الرحمن الرحيم و عبد الله ولا تشرک به شيء وبالوالدين احسانا د الله پاک عبادت وکړه شريك مړره له پاک سره هیڅ شی لمور او پلار سره هیڅ ګڼه کوه او ولينه وینا د الله پاک بل خپل عبادت نه دا د څیر مور او پلار سره هیڅ ګڼوکه نو دغه خزي مور دي او بناتو کوم سخته خپل لوني دي نو خپل لور سره سړی بس هم چلنه کې یا خالد د مور خوړه حقدار ده او همداسې مثال خوان دي, دي او خزر دي د خپلو ټول حق لري نو ولې سره به چلند ورسره وکي د خزر مرتبه په اسلام کې لکه څنګه چې د آیاتو ماول وست او د حدیث می هم ماول وست او پیغمبر علیه صلواۃ وسلام کله چې اسلام د نړیته معرفت او دلپاک احکام بیان کړل په هر وینا کې په مجلس کې د خزو په اړه د خزو د حقوق او د خزو منزله او مرتبه په حق له پیغمبر رسول خلکو ته وینا کوله او خلکو ته د ذہنیت ورکاو چې ګوري لکه د جهالت په دوره کې سیغوبه د خزو د ډیر سپک کتل ډیر بیحقیر غنلې او د لونې بهندس بازار کې خرڅولې له بازار وبسته ته او شای مهراو نارینه او زنانه او اولادونه ته ورکول او د زنانه د لونې بهندس محروم پریښودل او خپل خزر به داس بچلن کو حتی خپل خزر به په بازار کې خرڅولې مننه پټکه به کوله ما هوار عادت په چوراغه دوی په پلیټ ګنلې لو کوټه به سړلې او اولادونه به جن اخستل او کله چې غوسل کوبه برته کوټه ته پریخدل په غډ د سرخان باندې پریخدلغه به نه کی نوړي پیغمبر علیه صل و سلام دغه مسائل ټول بیان کړل بیا امل مؤمنین عائشه صدیقه قره ده لها فرمایي چ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې انم النساء شقائق الرجال د حدیث ابو داوود شریف ترمذی شریف روایت کړی د سي فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې یقینا خزي د سړیو سیالان دي سیالان دي سیاله نه دي نو څه ناري نه به خزي نیمګړی ده هیڅ کله به خزي د مخت نه ستللی اول به خزي نه نه ستللی څنګه مورده او بیا خل زده خپل ژوند و با جوړ کی چې هغه هدف لپاره چې الله پاک موږ تاسې پیدا کړیو چې انسان د زمزږه خلافت تر سر کې د خلافت سلسله به خځ مخت نسیت للی د تولد او تناسل او د دنیا د سلسله چروانه د سیو مرکیږي بل رپیدکیږي مرکی بل رپیدکی د به خځ مخت نسیت للی نو هغه د خزه سیاله سوده نری نسره او سیاله کوي او بل سیالي څه ده ګوري چې ناره نه بیرونی کارونه دی بیرونی کارونه ټول تر سره کی خزه داخلي کارونه تر سره کوي ناره نه دي اولادونو دی خواړه او د دې دی د روزنه دی پالنه غمه کوي او زنانه هم به کور کې د دې اولادونو دی پیداوار د اولادونو پای نه د اولادونو سرپرستی د اولادونو دغه روخونه او روزنه د هم د خزه تر سره کی نو د سیالي وکړه تر سره یو برخه ناره نه محتوی یو برخه خزه نه محتوی دا چې لید نه درنه تسده او بیا ته قران کریم کې الله پاک فرمایي چې هن لباس لکم وانتم لباس لهن د خزینه د تاسو لباس دي بدون له لباس سره هیڅ لګړد امه لباس یې چا غوسی په لباس سره دی پښو عزت او حرمت او درنښت د غټوله پیدا کړه نه د خزې د نرنل لپاره لباس او امیداره بیان نه د خزو لپاره لباسه فبالحديث الحديث عليه الصلاه والسلام فرمي من كان له ثلاث بنات او ثلاث اخوات او بنتان او اختان فاحسن صحبتهن واتقى الله فيهن فله الجنه او كما قال صلى الله عليه وسلم قولي ده حديث ذاك ده حديث ما هي روي او يوبلتي هم سر بيان كي دا دي حديث ابو سعيد الخدري رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايل ده تشاسي دری لړنی وی یی دری خوند وی یی دو لړنی وی یی دو خوند وی فاحسنه صحبتهن نو د دوی سره څ چار چلند وکړي یعنې په اسلامي اخلاقو لوي کړل او د دوی دستور د ژوند او زندګي او حقوق دی بلار د امور د مړه د اولادونو د غړټول ورزد کړل او دوی په حق لا دی الله پاک نه وویریده د دوی په حق له وویره ده یعنی دوی حق و نه خور دوی دو میراث و نه خور او دوی امانته لوي کړ او امانته یو د خدای نیک بنده ته ورس پاره لې یعنی دا حقوق تر سره کړل نو دغه نپرته به جنت وي زدمه ککنه چاته به جنت وي یا درې لوني لري یا درې خوندې یا دوی لوني لري یا دوی خوندې لري دوسري خپل زحمت او زیار ويس دي سری خپل مسؤلیت نو ټول تر سره کړل او, او د امانت الله پاک یو نیک بنده ته ورس پرل وادې کړل او له خدای نه د وویر د پیسې ولور د دي ور ونخیز نه پرجبته ونچول په دغه پیسو باندې ځان ته قصر نه جوړاو په دې پیسو ځان ته متر ونخیس په دې پیسو باندې ځان ته واه یوري ونخیسل او دغه پیسې فقط مهر ونخیس او مهر برتج لکې تورک دغه ټول مسائل په دې کېسته نو د لپاره جنت ده نو خوغو عزیزانو اسلام خزت عزت او درناوي ور به خلیده او حقوقي محفوظ کړيده دا به څوک نه ځای کوي د خز سر احسان او هیګنه واجب ده سړی د الله په وڑان دي مسؤل او مکلف ده او خز حمد د الله پاک په وڑان دي مسؤل او مکلف ده نو سیال سو د خزه عده عزت درناوي او نیک مرغي د الله پاک د شریعت په التزام پوره تړلې ده خوغو عزیزانو د ملرو به هم خبرونې تر ازو انتظار کې را سره پاتسی. باز هم خوش آمدید بیننده های نهایت عزیز قبل از وقفه به خدمت شما به عرض رساندم که ابو هریره رضی الله تعالی عنه می فرماید که ما در مجلس رسول صلى الله علیه وسلم نشسته بودیم که این جزء ازیا آیت دوم صوره مبارکه جمعه نازل گردید یا بعض از صحابه کرام این آیته طلاوت کردن که و آخرین منهم لما یلحقو بهم صحابه کرام گفتند که یا رسول الله صل الله علیه وسلم این کدام گروهی هستند کیها هستند که بعد از ما بعد از صحابه کرام اونها به دنیا میآیند و تو برای انها فرستاده شده ای و انها راه توره روش توره و دین تو را تعقیب میکنند در پهلوی رسول الله صلى الله عله وسلم حضرة سلمان فارسي نشسته بود دست خود را برشانه حضرت سلمان فارسی گذاشت و گفت لو کان الایمان عند الثریاء لناله رجال او رجل من هؤلاء رواه البخاری ار ایمان و د روت ا علم در سرایا هم باشد یعنی یک دور باشد با فاصله هزاران هزار سال سرعت نوری خو لنا له می رساند، یا نائل می کند خود را به می ایمان رجال و مردان یا مرد من ها اولای از اینها اشاره به حضرت سلمان فارسی کرد اشاره به سلمان فارسی دو معنا دارد. اول اینکه در عجم مردمان خواهد بود که عرب نیستند عجم هستند. خب اونها کسانی خواهند بود که خدا به ایمان رسانند مسلمان میشوند، متقی میشوند، علم حاصل میکنند. یا حتی بعضی ها میفرمایند که در عجم کسانی خاد بودند اشاره به امام ابو حنیفه هست چون او فارسی زبان بود در اصل که اینا کوشش میکنن جد و جهت میکنن که خود را به علم برسانند ولیکن این روایت ضعیف است اینجا ما باید مسئله فارسی و پشتو را نگوییم یعنی در عجم غیر از عرب غیر از دور صحابه کرام کسان دیگر هم بعد از صحابه کرام در میان عرب در میان عجم که یا او کرد است یا او پشتون است یا او تاجک است یا او ازاره است یا او ایرانی هست یا افغانی هست یا پاکستانی هست یا تاجیکی هست یا ازبکستانی هست یا ترکی هست هر کسی که باشه کسان پیدا خواهند شد که اقدر علاقمند دی دین و اسلام و ایمان هستند که اگر فرض کنیم امی ایمان در ستاره سریا هم باشد اینا خدا با یک وسیله میرسانند و ایمان کسب میکنند ایمان دریافت میکنند و علم دین میآموزند پس و آخرین لما یلحق بهم اشاره به می افراد و اشخاص مجتهد و عالم و مجاهد هست که در غیر از عرب و در غیر از دور صحابه کرام علاقمند ایمان و اسلام هستند و خود را به ایمان و اسلام میرسانند حضرت مجاهد رحمه الله که یکی از مفسرین کلام هست میگوید که هدف از کسانی که هنوز به دور صدر اسلام نپیوسته اند رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشان فرستاده شده است عجمن عجمن غیر عرب غیر جزیره العرب باز بعضی ها می فرماند که غیر جزیره العرب خدا کنه که مصری باشه تونسی باشه عراقی باشه افغانی باشه هر کسی که باشه یا کسی که مطلقا عرب نباشه ولیکن هستند کسانی که خدا به اسلام و ایمان میرسانند و رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشان فرستاده شده است پس فعلا کدام سیکولر و بیدین کدام مخالف اسلام کدام ضعیف و لیمان نگوید که ما به اسلام عمل نمیکنم کنم ما به سنت رسول الله عمل نمیکنم چرا رسول الله برای من فرستاده نشده است قرآن برای من فرستاده نشده است نخیر الله رد کرد و آخرین منهم هم لما یلحق بهم برای همه ما فرستاده شده است همه ما مکلف هستیم پیام های تربیتی آیت سوم سوره مبارکه جمعه یک رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم عام است برای عرب و عجم در هر زمان و هر مکان برای همگی هم پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرستاده شده است مختص به قوم نیست مختص به زبان نیست مختص به سمت و سو نیست بله به زبان عربی تکلم میکرد یک وسیله هست ولیکن امتیاز نیست کدام مزیت و فضیلت نیست یک وسیله هست به این وسیله پیغمبر خدا تکلم کرد چون زبان عربی زبان کامل است پیام دومی شی است که الله متعال غالب و با حکمت است الله متعال غالب و قادر است هر وقت می تواند که پیغمبر را بفرستد و میتواند که مردم را بدون پیغمبر هم هدایت نماید مگر باز هم پیغمبران را فرستاد و هر کدام را در وقتش فرستاد و رسول الله صلی الله علیه و سلم را در زمان فرستاد در مکان فرستاد که از لحاظ مکانی و زمانی مناسب حال بوده است مقتضای حال بوده است الله متعال با حکمت است و حکمت او, تق... او تعالی تقاضا دارد که پیغمبران در حالات و شرایط خاص فرستاده شوند و این در کدام قوم و با کدام زبان خاص تعلق ندارد که والا پیغمبر صلی الله علیه و سلم به عرب ها فرستاده شد پس از او باشه بلکه هر پیغمبر در هر زمانه و در هر امت طبق حالات و شرایط و طبق تقاضای حکمت الله متعال فرستاده شده است موسا در شرایط فرستاده شد که زمان ایجاب میکرد در مکان فرستاده شد تو مکان ایجاب میکرد حضرت نوح علیه الصلا و سلام در شرایط فرستاده شد زمان ایجاب میکرد ایجاب میکرد در مکانی که او مکان ایجاب میکرد بالاخره رسول الله صلی الله علیه و سلم در شرایط فرستاده شد که حکمت الله متعالی را تقاضا میکرد که پیغمبر در جزیره العرب باشد حکمت الله متعال تقاضا میکرد که پیغمبر در اینمی تو یک زمانه فرستاده شود الله خودش خوب میفهمه لحاظ ما در اینجا حق انتقاد و اعتراض را نداریم چرا پیغمبر چارده صد سال پیش در مکه مکرمه و پیغمبری مبعوث شد خاطر مبعوث شد که و هو العزیز الحکیم خداوند ذات غالب و ذات با حکمت است حکمت الله متعالی تقاضا کردد شاید اگر پیغمبر پیش از این زمانه فرستاده میشد شد او نمیداشت نمی داشت شاید اگر بعد از این زمانه فرستاده میشد شد دگر هم مردم بشریت متضرر می شدن به هلاکت و فلاکت غرق می شودن. شاید پیغمبر اگر در یک کشور دیگری یک ایالت دیگری یک وطن دیگر فرستاده میشد، شد اقدر یاران و مجاهدین نمی داشت. الله حکمتش تقاضا کرد که جزیرت العرب و امو چارده ست سال قبل فرستاده شود و اثراتش هم ما امروز لله الحمد مشاهده میکنیم. پیام دیگر آیت دوم سوم سوره مبارکه جمعه ای است که و آخرین من هم لما یلحق بهم که در هر شرایط در هر وقت در هر مکان و هر زمان هر شخصی که به دنیا می آید از هر نژادی که به دنیا می آید و به هر زبانی که تکلم میکند این مکلف است مسئولیت داره که در رابطه به دین اسلام بفامد و بداند و اگر یک انسان به دنیا می آید و در رابطه به اسلام مطالعه نمیکنه، جستجو نمیکنه، سرج نمی کند. و به این بهانه که والا من خود نفهمیدم ما والا در آمریکا بودم و ما در جرمنی بودم و ما در یک قله کو بودم و اینم قسم جاهل به دنیا می آید و بیدین از دنیا می رود در آخرت آیا مجازات میشه و یا نمی شود آیا در آخرت یادم گفته میتواند تواند که ولی ما خو عمل نکدم چون به من کسی فرستاده نشده بود ای آدم مجازات میشه و ای آدم مکلف است که باید ب دین رسل صاههس بگروید به دین رسول صل اللهعلهوسلم بپیوستد و دین رسولالله صل الهعلهوسلم را قبول بکند و به آن عامل باشد چرا به خاطری که تو از جمله کسانی هستی که و آخرینه لم یلحقوا بهم و تو عذر نداری که بگوی والا ما نمیفهمیدم چرا نمیفهمیدی؟ در اینجا مسجدی نبود مسلمان نبود خصوصا در شرایط کنونی امروز انترنت و شبکه های انترنتی دنیا را که یعنی بسار یک دنیای بزرگ و عظیم است به یک قریه کوچک تبدیل کرده است در یک قریه کوچک اگر یک طرف قریه از دیگر طرف قریه خبر نشوه ملامت است فعلا هم اگر در دنیای امروزی کسی بگوید والا ما اسلام را نمیفهمیدم والا ما ملامت نیستم این ملامت است باید بدانی به با هر زبانی که تو خواسته باشی در مورد اسلام میتونی معلومات حاصل بکنی و در مورد اسلام مکمل تحقیق وکنی لہذا فعلا ای ای مبارکه را هم انټرنیټ بسیار خوب بر ما تفسیر میکنه که وا اخرین لم یلحقو بهم برای همه ما فرستاده شده و ما میتونیم از طریق انټرنیټ در مورد دین اسلام معلومات حاصل بکنیم بیا هم خوګو محترم و عزیزانو په خیر اخلي په تعقیب د اغه تاریخ په خکنیخ پرونه کې چې موږ تاسې د مړو د احکام په بایه کې وځاحت درلود او بیان مقرتر دی پوري کله چې څوک مړ کېږي اغه د حقوق تکفين ده او تدفين ده د تدفين نبات بایت څوک نو په دې کې رغلو چې کوم مسایل د مړو په رتبط دي د تکفن وځاحت مو ورک جنازه هم په دې کې لري تکفين تجهیز او تدفين کله چې مړی دفن کړلې سو بیا د ژوند یو مسؤلیت ختم سو د دې مسؤلیت نور ختم سو او د مړی کړنې څه دی چې مړی څه کړی دی په ژوندونی او کومه ګټه ورته رسېږي پیغمبر علیه صلوات و سلام فرمای کله چې او څوک مړ کېږي د دې نیکو اعمالو د سلسله ټوله تړل کېږي الا من سلاسن مگر درې کارا صدل لپاره صبر رسېږي هغه د لريخاره کوم دي هغه صدقه جاریه چې د کډوي په خپل ژوند کې جماعت جوړ کړي سرک جوړ کړي پل جوړ کړي مدرسې جوړ کړي د یتیم خانه جوړ کړي او یا علم نافع پری خېده خلکو ته علم ورخولي درس کړي تدریس کړي خلکو ته دین ورخو درې او خلک پهغه علم باندې عمل کوي دیغه څو هم د توریسيګي او بیا دا چې ولدی صالحې پرخې ده چې خلک دعا ورته کوي نیک اولاد پرخې ده غنیک اولاد نیکی کړین تر سره کوي خلک دی اولاد ته دعا کوي دغه دعا مور پلار ته هم رسیږي کله کله موږ تاسو اور خلک الله خدای دېستا هغه مور پلار لاو بخي دغه ولدی صالح دی نو کله چې توک مرسو بیا دی په قبر کې چې خپل دې قبر وخت څنګه تیروي نو هغه پوسو ار حالت پوسه چې د ترازی او ملائکه رازی نکیر و منکر رازی او درې سوال ځینکیوی چې مون ربک او ما دینک او ومن نبیک خدای دې څوک ده دین یې کوم ده پیغمبر دې څوک ده دغ درې پوټې ځینکیوی کچیر په دغ درې سوالونو باندې د غسرې په ژوندون بختو زدایو ټول زر زر ځوابونه ورکی او سم ځوابونه ورکی بیه مقام نېکته او کینسو ورکولې بیه مقام بته او سراغلو لمړی نه بات اغدا پن کړلې سو خلې صددا پن کړلې سو د دې ژوندوی بیا مسؤلیت څه ده مختصي بعضي راواجونه لرو هغه راواجونه یاره مختصي به لشرع سره مقایسه کوته <تصحيح> أي <أسأل> په شرط کې دو راواجونو ته جوازسته او که نهسته که جواز وغای پتر سرکو کنه وحیص اوس خلصه یو څوک مرسو د مړي حقوق داوت څخه تکفين تجهیز او تدفير و لي غنبات د مری سره چې امانات موجود او چې خپل جنسونه امانات ورته وځي د ما قواله را وسته د پیسو را وسته دغه جیدات یا د مال یا د چرڅو ساتل دي او محفوظي دغه اماناتونه بل ته خلګو ته ورساره لسی دا دیوه بل مړی کوسیت کړی وو وسیت کړی چې مال د مال نه دی پلانې ته دغه شې ورکړل سي یا پلانې خیره کار تر سره سي لصول سمه باقینه لغنه کپاتو لغنه د وسیت تطبیق کړل سي قرضونه دې دې موري ادا کړې هغه امانتونه mesti یاد کړې خلکو امانتونه دې ور کړلې سي قرضونه دې هم ادا کړلې سي تر د وसीयت نه مخکې قرضونه ادا ینه ده قرضونه دې باید ور کړلې سي لږ نه را دی خو ته په پنځمه برخې کې بیا د ترکه او میراثه د نو بخپل ورسه په خپل وخت کې سره کوي خوراغه دې خبره ده یو نه پر مرصوفه کوکه د دغه حقوق د دې ستکفين تجهیز او تدفيني وک امدلته د بذر واجونه خلق نور لري و خلک را روان دي د امام مراسم او تادامري ته د ازاداري تر روان دي د دول پر خاړه باید تیار کو خوارہ تیاروی اشپز پسمنډکی دیګو کاسب سمنډکی کراکری ته ورزی اشپز د دیګ پڅو راکای او مڅو منورزه په خې کوڅونه په خې د ملمنو څوک راځي پلانای صاحب راځي پلانای خن ولغه خو پرې ز پرې زانه خوري یغته باید پرې زانه جوړکو نه دغه د دموډي کورواله اې دوی د خپل غم وګالی خپل وکه پاکی کی د تکفين او تجهیز او تدفين وکی کدلته میهمان نوازی د ملمنو عزت وکی دغنه تی رواه دغه قرونه وباي څوک نه کوي او که څوک وایي چې نه دغه خلک رازي میلمانه رازي لاله لره جوړ رازي د دو دوی عزت څنګه سړی وکی وږي کی عزت وکی اکرام د میلمانه دغه مسلمانان وظیفه ده خود دغه میلمنو اکرام د دموډي په کورواله نه دی د دموډي په اقارب او دموډي په گاونډیان باندې دی هغوی د درې شپې ورزي خپل د دموډي کوړتم په خورترا لیګي دوی دی پرېګډي ندې په دې تکلیف د اشپزې کوي ندې زحمت ده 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 او ندې خورې کوي پری دېګري دوی د خپل غمنو وګالي گاونډیان او خپلوان د ریش په ورځي د دوی باندې حق ده سلیمړي کورنۍ ته ډوډۍ ورکي دا سلیمړي کورنۍ به نور ته ډوډۍ ورکوي دا به کله راواج مگر هغه څوک چې شتمن ده او پیسې دار ده میرزا لری سکرټل لري او کارکونکي لري په قتل جبنه پیسې عباس چې کارونه تر سره کوي اخه خلک به خپل کې به پروانه کوي به دغه ډوډۍ خوړل هم راوونه دي او راوادي به د خوري او خیرات کول پمړی پسی ابا ځخه خلک پمړی پسی خیراتونه د خیراتونه دوره کوي یوغه خیرات د مخکې دپنه کوي د هم دې مړی د سوال او جواب د اسانۍ لپاره مرسته کوي خو هجرې ته به خوړه نه وړي الته خوړه پادر کې نه دی راوې اډر کې نه خوړه راوادي نه خنده او ټوکې ټکار راوادي نو د نوې خبرې راوادي دا به نه کوي لجری دی باندې د خیرات صدقات کوي دتیا وه دوه مخیرات له باه له مرګه بیا هم ورته ګټ کوي او اسانه کوي خوندل ته خیرات نه مخکی یو بل خبره درته کوم کله صد مړی انتقالی او یو یې جنازه جایته الته د جنازه او له جنازی نه بعد خلق اسقات دورا کوي د دورا د اسقات کومه مساله ده په دې هم باید ځان پوي کو اسقات د مړی د مړی د زم زمي ساقته ول دا دوه صورت لري یو د د چې په مړي باندې حقوق پاتدي ا حقوق د خلکو چې پاتدي هغه به د ورثه کې ملوي هغه به ورکووي هم به امانتونه ورکي هم به قرضونه ورکي خو کده باندې حقوق ته خدايه پاتول المنزونه په پاتول روزي په پاتوي قسمونه خول دي غو کپاري په پاتوي نورې کپاري په پاتوي نور مسؤلیتونه د خدای د پزمه پاتول د خو د مړي غاړي بندسوي د ځمه به د جنس حق تستي کله څنګه سقټه سي کچیر مړی وصیت کوي وګوري زمانو لمانه دومره روزي دوم او دومره حقوق پاتړي او دغه می پیسې دي ما حقوق ادا کړي او داسې ما ذمہ ما سقټه کی دته اسقاطوي دا به واجب دخه مخ باید وکي او دا هم بیا وګوري څت سره وسی او چاته وسی او چاته ور کړلې سي باز خل له د سپهېز د مړی په ذمہ ډیر حقوق پاتوي او دا ورسای نه سي ادا کولای نداره دی وعالمنا <سؤال> دی وداس عالمنا پختنه وکړلې سي صداغه زمده د دې مړي مکڅنګ ساقيته کو مګ توان نه لرو او دا وس مراوجه د اسقاط ز داخلي دوراکي او رازي او قران کریم مرخله پیسې میګي به هر چتر کې ما درکته قبول کو ما درکته قبول کړ دغه طریقه د سم نه ده د باید اصلاح کړلې سي لو علمونه د پختنه وکړوسي اسقاط او د خلک امه طریقه مې نه دی پو مګ ته چې هیڅ کله دا سنجه کړي چې خلایو عمل تر سره کوو یو دینی منسک یو دینی عمل تر سره کوو په خپل سر یې کوو په خپل راواجونو نه یو ورغلې چې مولوی صاحب د ما په کور کې مړی وسو دا غوسلۍ کمپانیه د پانیه اسقاطه صدقات او خیرات د څنګه تر سره کوم په خپل سر روان یو او بیا په غلط تر روان یو بیا بدعتونه هم ل خلګونه تر سره کیږي ندا اسقات باید اصلاح کړی شي او د اسقات په طریقه باید پوک کړی شي او کله چې څوک څن نه لري به جای اسقات کول حرام ده خپل ځان پور وړکی خپل ځان قرضه رکی پټي ګرو کوي له نور نه پیسې اخلي دلته بیا تربر را مخته سي زغړ تاسو سره کار کوم دا دي پیسې وال اسقات وکه د پور وړکی ته ونی کی د خوګوتنه مضبوط ونی سي سبا د پټي ځنه خپل کی یا کورځ نه خپل کی یا بل شي یا مټرځ یا وځ د لور دی راکا د سپیخ هم څه ودی دا کارمکوې سیالي او شریکي به ځای مکوې بیا خیراتونه په مړو څخه کوې دا خیرات په ملسي نه فرض نه واجب د سنت ده یو مستحب کار ده په هغه صورت کې چې صدا ورسای ل خپل شخصي مال نه وکی کله میراث لمرنه کوي بیا نه دراوه ځکه چې د میراث پاته ده د میراث حق د ټول ورونو او د خوند او د مرمنې او د صغیرانو د د ټول ده ولې پر دې مال راوړي خیرات کې بیا وخت بیا داور سره کې زدم مال مادي پلر په خیرات کې مصرف کړي نه بده کاو دا نګر وخوا غ عزيزانو دا خیرات بیا درته وایم نه فرض ده نه واجب ده نه سنت ده یو مستحب کار ده خوده دي طریقہ هم باز خلګي خیرات کوم ل خپل ځانې کوي دا خیرات لازمي نه دي چې خمه خبي تر درې ورځې پورې سره کوي خمه خبي هر پنځمه کوي دا لازمي نه ده تر څلوخته پورې صدقات او خیرات دا شرعي نه ده که د ښځه په واست پرو خیرات هر وخت کاوه کوي که خوګه وکتر خو وکړه لګو کوي زیاتو ا سواب ده اماداته الزامي په ځن اړې کتر چلوخته شو ورځو مخیرات ولکه ګونهکارو یا مړینه بخلې کیږي د ته بدعت وي د بدعت کار څوک نه کوي په مړو په 30 سال پوري هم نسته ځکه کال پراسو بیا ځکال خیرات کوم د هم رواج ده خودرته وایم صدقات او خیرات هر وخت شړې کول سي خددا صادقات او خیرات نفليه او مستحب دي د دل لپاره تعین وقت او الزام په ځان باندې لازمی کول د ته بیا بدعت وای هر وخت سړی کول سې کوو دي او کله چې دمړي مراسم خلاص او لغنه بعد بیا ترکد میراست په مراسم کې د مړي هغه چې پاتې دی او جائیدات چې زینه پاتې کی منقول دي او غیر منقول لي او د مړي خپل شخصي شتمنې ده دغه به په ورثه و کې د میراث تقسیم د بیا نیم علم ورته وې په قرآني کریم کې په سوره نساء کې په هغه کې په 112 او 12م آياتونه کې د میراث بحث مکملن سوې ده او د میراث د علم وازع خپل لوی خدای ده خدای پاک په قران کریم کې د میراث علم بیان کړی دا اورتي ویل <سؤال> د صدقه میراث ترتیب او ترکه کوي او څوک د شاح حق نخري ک په خطوګه تر سره کغه رحمت او بخښش دا ک چیر په خطوګه تر سره نه کغه عذاب او وعید او پیغمبر علي سنتو وسلم هم فرمایي چې تعلم الفراइज وتعلمها فانها نسل علم تصدق د میراث علم زده کی او نور ته هم زده کی ځکه دا نیم علم دا نو بدي کې ثواب هم دا نو کله سی میراث د مړینه پاتکیږي ورثه او ته تقسیميږي دلته به درې شې پکاردي یو دا چې سړی مړوي چې مړ نه په ژوندونی د چا میراث چا نه دويشلې نه ویشل کېږي مګر خپل کده د خپل میراث په ژوندون وویشه دغه نه کارده امدات سړی ژوندې وي او خپل ګراپورټسي چې د حق ز خپلم ده نه دپکار یو څه د خپل ميت یعنه د خپل موارث مړوي او دوهم ورثه ژوند دی او دریم سمال موجود وی بیا ترکه دی وکی نو دغه ترکه هم خوغو عايزانو په علماو باندې وکی د خوند حقوق باید ورکی او د شاح حق د نتلف کی نه دی ځای کی نو خوغو عايزانو د خبرونه وختو هم په خلاصې دوسه تربل خبرونه پر سبيحه هم حاضرې کو الله پاک دې موږ تاسو ته رسټوله فخبل حبز امان کولری و ما علینا الا البلاغ المبين